مهربان خدای پر سپیڅلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو وخت ولري د پاکستان د صدر اعظم سفر مسکو ته په داسې حال کې دی چې هلته روسیې پر اوکراین برید کړی او د اوکراین د ویشلو په ګرم موسم کې دا سفر ترسره کیږي دا چې دقیقا دا سفر له ورایه تعین شوی و پروتوکول شوی و نو وخت داسې وخت راغی چې هلته وضعیت ډیر اساس د دې سفر په اجنډا کې ویل شوي دي چې د افغانستان او د سیمې په اړه به هم دوه سیالان سره بحث وکړي او یا هم دغه مشران سره بحث ولري دا چې د افغانستان په اړه بحث هلته څه ده کوم مسایل دي او یا هم د پاکستان مجبوریتونه او ضروریتونه د اوس لپاره څه کیدلی شي چې داسې اساس وخت کې دا سفر انتخاب شوی ده او یا هم پاکستان په دغه سفر کې غربي نړۍ په ځانګړي توګه امریکا ته څه پیغام لري دا هغه څه دي چې نن یې غواړم په ژورلید کې له خپل درنو میلمنو هر یو ښاغلي استاد عبدالناصر شفیق صاحب سره او د سکایپ له لارې له آزاد خبریال ښاغلي طاهر خان صاحب سره بس ولرم ستاسو ملتیا هم غواړم استاد محترم ستړي مشئ ګور مودن خان صاحب تاسو هم ستړي مشئ پښتنه هم ورسره غبرګوم چې په پاکستانی میډیا او یا هم د پاکستانی حکومت له ادرس نه څه ویل کیږي چې دا سفر خصوصا د افغانستان پر کومو مسایلو له روسي ولسمشر او له چارواکو سره هلته بحث کیدی شي سلام ستاسو ته ستاسو ګران میلمه ته او ستاسو کتونکو ته یو خو که اول لاړ شو چې کومه رسمي بیانیه د دې سفر په اړه باندې خپره شوې وه نو په رسمي بیانیو کې خو ډېر شیان نه وي البته دا تاسو چې اشاره وکړه د افغانستان موضوع هم یاده شوې ده اسلام فوبیا چې دا د مسلمانانو پر ضد په مغربي هیوادونو کې کله ناکله ځینې پېښې کېږي هغې ته مې اشاره شوې وه چې په دې به خبرې کېږي تاسو به یاد وي چې یو څو اونۍ وړاندې د روسیې ولسمشر دا پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم په اړه باندې هغه چې کوم په لویدیځو هیوادونو کې یو نظر دی چې هغې ته د اظهار ازادي وایي د هغې مخالفت کړی و نو پاکستان خپله بیانیه کې دا هم وایي په اسلام فوبیا باندې به د اسلام پر ضد چې کوم نفرت خبرې کېږي د هغې په اړه باندې هم خبرې کېږي دا او بل انرژي د انرژي کې یو بل سره همکاري ځکه چې روس یو پلان جوړ کړی دی چې د کراچۍ نه تر د پنجاب د مرکز لاهور پورې د غازو یو نلیکا غزولو کې د روسیې چې کوم سرمایه گزاري ده چې وړاندې ویلې شي او شاوخوا دوه میلیارده ډالرې دي نو په دې باندې به خبرې کېږي روسیې او پاکستان په دې باندې یو هوکړه هم کړې وه لیکن کوم شرکت چې دغه د نلیکا غزوله هغې باندې امریکا بندیزونه لګولي دي نو بیا دلته ویلی شوي چې ممکن ده چې یو بل شرکت سره په دې سفر کې خبرې وشي لیکن زما نظر دا د افغانستان به ځکه مهم وي چې دا وخت د روسیې او د پاکستان د افغانستان په اړه باندې نظر یو دی ما ته یادېږي کله چې د افغانستان نه زیات خارجي عسکر وتلي وو په 2014 کال کې هغه وخت ولسمشر د امریکا اوباما زیات فوجان د وستو اعلان کړو نو هغه وخت درې اړخیزه ګروپونه جوړېدل د ځینې هیوادونو د روس چین او پاکستان هم جوړ شوي 2014 کال کې یو غونډه شوې په روسیه کې په اوباخې چې کله په بیجنګ کې بیا په پاکستان کې هم په دغه کال کې دریم بیا دا د روسیې وار و چې هغه یو بل قرب شي لیکن روسیې هغه وخت په پاکستان باندې ادبار نکړو نو روسیې بیا دوه کاله واخیستل چې هغوی دغه غونډه بیا په مسکو کې جوړه کړه لیکن بیا د سیاسي دفتر سره اړیکه وي یا تاسو به یادېږي چې روسیه یوازنی اولنی هیواد دی چې کله خبرې شروع کېدې په 2013 کال کې د هغې نه وړاندې په مسکو کې د مسکو فارمیټ مذاکرات په باندې یو پروسس شروع شو هغه طالبان راغلي پای کې یو له څو ملکونو هیوادونو استاد هم وو نو روسیې طالبانو ته په اول ځل باندې یو موقع ورکړه چې هغه نړۍ سره وصل شي نړۍ خلک وویني خبرې وکړي نو دا وخت بیا دې وخت پورې چې څومره د روسیې کې هغه دغه د ماسکو د مذاکره بلکې یو تاسو بل دلچسپ خبره وکړم کله چې ماسکو فعال شو افغانستان د نو بیا تاسو بیا دې چې
بیا دلته داسې یو نظر پاکستان کې چې امریکای د دغه پروسې مخه نیولو لپاره د کابل پروسه شروع شوه د پخواني ولسمشر محترم ډاکټر اشرف غني صاحب په وخت کې یو غونډه شوه غالبا دوه غونډې شوې وي بیا ماسکو لیک فون ته خپل دغه یو بریک چې ته مونږ وایو بریک وهلی و درول خو بهرحال دا وخت د افغانستان په اړه باندې نظر د دواړو تقریبا یو دی او که د تسلیمېدو په اړه باندې مشورې وي دواړو لپاره مهم دی چې په دې باندې خبرې وکړي او که په افغانستان کې بشري ناورین دی تاسو وګورئ چې کله د افغانستان شتمنۍ هغه امریکا کنګل کړي نو روسیا د روس او د پاکستان نظر د دغه بیا ازادولو لپاره تقریبا یو نو زما خیال چې د افغانستان په اړه به وکتل شي چې کله نن غونډه کېږي غونډه لږه شېبه کې ممکن نه چې هغه وشي او بیا وروسته خبرې کېږي یا بیانیې خپرېږي نو بیا واضح شي چې مننه خان صاحب ان شاء الله بیا تاسو ته راګرځم ښاغلی استاد افغانستان په اړه د روسیې او د پاکستان ناست او یا هم په اړه یې خبرې کول د افغانستان لپاره یې ګټې څنګه تعریفېدلی شي بسم الله الرحمن الرحیم جبران صاحب تاسو ته طاهر خان صاحب ته ستاسو د تلویزیون درنو لیدونکو ته تخنیکي همکارانو ته او ټولو هغو دوستانو ته چې موږ وینو نیکې هیله لرم سلامونه وایم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو په مجموع کې د عمران خان د دې سفر تاریخ ته مخکې نه تعین شوی وو اما دا چې و داسې شرایط دي چې اوکراین باندې ګرمه جګړه پیل شوې ده او د دونسک او د ځینې نورو سیمو لوهانسک د دې په رسمیت پیژندلو نه بعد روسیا ټینګه اراده لري چې هم د کرم سیمو ته لاړ شي او هغې کې ځینې نورې منطقې هم دي چې هلته هم دی برید وکړي اوس عملا دا برید آغاز کړی دی نو په داسې زماني مقطه کې د عمران خان سفر که څه هم د پاکستان لپاره به اقتصادي او سوداګریزي ګټې هم لري ځکه چې لکه څنګه طاهر خان صاحب ویلی چې دوی ته دا ډاډ ورکړی شوی چې روسیا د ګاز نلنیکه د کراچۍ نه پنجاب ته وغځوي او بیا په داسې زماني مقطه کې چې که روسیا او ټولې اروپا ته په ځانګړې توګه المان ته ډېر پراخه پیمانه باندې ګاز ورکولو او هغه اوس معطل شوی نو دا زماني مقطه ډېره ښه جابوي چې دا تاریخ بېرته معطل نه شي او دا سفر وشي تر څو د هغې بدیل په توګه روسیې ته یعنی یو ډاډ ځای پیدا شي چې پاکستان وي د هغې تر څنګه تیر کال د پاکستان او د روسیې تجارت تقریبا 4 میلیونه ډالرو ته رسېدلی و چې اوس بیا د افغانستان د لارې نه د روسیې د تجارتي ټرکونو تک او بېرته په اطمینان باندې واپس تک راګرځېدل یا وایي د مرکزي اسیا هېوادونو ته تک دا یو اشاره ورکوي چې دغه تجارتي قافلې نور هم پراخېدای شي او دا سفر نور هم غځېدای شي د هغې تر څنګه اصلا د سمو د مخکې چې د اولمپیک لوبو ابتتاح په چین کې وشوه نو امریکا له هغې نه بایکاټ اعلان کړ او د هغې بانه دا وکړه چې ګواکې چین داسې یو هیواد دی چې د یوغور د مسلمانانو حقوق نه مني او بشري حقوق د پښو لاندې کوي نو په دې تناظر کې د پاکستان نه دا هیله یو ګواښ سره پاکستان مخ کوي په داسې حال کې چې بیرته عمران خان په هغه دستوره کې ګډون کړی او له پوتین نه پاکستان ته د سفر غوښتنه هم کړې وه چې پوتین دا وعده ورکړې وه اما وعده پوتین تر اوسه پورې عملي نه کړه اوس پاکستان د دې زماني مقطع نه په استفادې سره چې لوی خونه پاکستان په افغانستان کې د نوي واکمنۍ په رابطه باندې شکوک هم لري ځکه دا کتل کېږي چې د دواړو هیوادونو په سفري نقطو کې هم بلوس یعنی مقاومتګران او هم طالب پی ټی ټی د پاکستان چې دی لکه 13 ورځې هم د پاکستان وزیر خارجه بیا ادعا کړې ده چې ګواکې د پاکستاني پی ټی ټی ځینې کسان د دواړو هیوادونو په منځ سپری نقطو کې شته او همدارنګه بلوس یعنی مقاومتګران هم دلته شته دا هغه څه دي چې د پاکستان د روسیې سره ځینې مشترکاتو لپاره دا سفر ایجابوي همدارنګه د تروریزم په خلاف مبارزه چې یو نړیوال ټکی دی او د مخدراتو کو روسیې ته ګواښ دا هم هغه څه دي چې پاکستان په دې رابطه باندې روسیې ته ډاډ ورکولی شي اوس پاتې شو دا خبره شاید افغانستان په موضوع کې به دوی د روسیې سره څه مشترکات ولري ما مخکې اشاره وکړه چې
روسیا هم په افغانستان کې په احتیاط باندې عمل کوي. د امریکایانو له وتو نه وروسته او د طالبانو د اسلامي امارت د واکمنۍ له راتګ را په دې خوا چې تقریبا اووه میاشتې تیرې شوې، کتل کېږي چې امریکا ظاهرا یو موقف نیسي چې مثلا د افغاني بانکونو ذخایر چې وو هغه تجمید کړه او منجمد شو. خو په عین وخت کې د امریکې موقف ډیر څرګند نه دی چې آیا رښتیا هم دوی به همدغسې د طالبانو د حکومت سره د مخالفت پلي کې لاړ شي او که نه داسې نه شي چې د طالبانو سره دوی نوي یعنی لاره توینه کې چې د دغې په تناظر کې هغه پخواني حکومت کسان چې وو لکه ډاکټر اشرف غني او امرالله صالح او په مجموع کې وو د جمهوریت داویدار، هغوی هم له اروپایانو نه دا انتظار لري او هم د روسیې نه دا انتظار لري. په داسې حال کې د امریکې نه انتظار تقریبا اوس لږ کم شوی دی. نو دغې تناظر ته چې موږ وګورو نو د روسیې او د پاکستان د مشترک ټکي چې طالبانو باندې یو هم ډاډ نه لري، په مجموع کې د سیمې ټول هیوادونه ډاډ نه لري، او په عین وخت کې دغه د مقاومت او د پی ټی ټی تحرکاتو په رابطه چې د طالبانو نه کومې غوښتنې دي هغه هم یعنی تر اوسه پورې داسې انګېرل کېږي چې طالبان ته چې کوم یعنی اخلاقي مسؤلیت د پاکستان د حکومت په ادعا باندې ورګرځېده په هغې عمل نه دی کړی. نو دې شي ته په کتو سره کېدای شي زه فکر کوم چې د روسیې همغږي غواړي چې د ځینو مسایلو په رابطه باندې روسیه د یو لري ګاونډي په توګه او پاکستان زموږ سره د ټولو نه زیات سرحد لرونکي 2600 نږدې شاوخوا کیلومتره سرحد لرونکي ګاونډي په توګه چې د افغانستان په قضایو کې تر مدام دخیل پاتې شوی دی، او بیا په عین وخت کې د هندوستان سره یو تاریخي ربړم لري چې د افغانستان هیواد تل د دغې دوو هیوادونو د نیابتي جګړې ډګر هم ګرځېدلی دی. نو نړۍ د امریکا د سکوت نه بعد چې په دې معنی سکوت وته د امریکا د افغانستان نه وتې ده، او کتل کېږي چې اوس د اوکراین په وار او په جګړه کې هم امریکا پښې سپکوي او اروپایي اتحادیې هم خپلې اوږې خالي کړې او عملا په اوکراین باندې برید وشو. نو نړۍ د یو قطبي حیثیت نه سو قطبي بودن خواته روانه ده. نو دغه سو قطبي بودن کې چې کتل کېږي چې څلور قطبونه به مطرح وسي چې یو امریکا او بل اروپایي اتحادیه، نو بل به چین او روسیه وي. نو دې لپاره چې چین او روسیه په سیمه کې داسې مطرح هیوادونه چې پاکستان د چین سره اقتصادي اړیکې او سیاسي او نظامي ډېرې اړیکې نږدې کېدل غواړي، خو هندوستان هم د چین سره مجبوریت لري په اقتصادي ډګرونو کې. نو د دې لپاره چې توازن برابر شي چې هندوستان د امریکې سره اړیکې د پاکستان په پرتله باندې پیاوړي دي او د چین سره د پاکستان په پرتله که پیاوړي نه دي خو د روسیې سره اړیکې شته دی پخوانه، نو پاکستان غواړي چې دغه اړیکو ته داسې یو رنګ ورکړي که امریکا په آینده کې د پاکستان د یو ملاتړ په توګه باندې مطرح نه شي نو روسیه د یو ځواک په توګه باندې بېرته مطرح کېدو په نتیجه کې باید دوی د مخکې نه باید سره اړیکې وساتي. خان صاحب، دغه د عمران خان د سفر په اړه که څه هم تاسو مخکې جزئیات ورته ورکړئ چې اجنډا کې دغه مسایل دي، ولې شرایطو ته په کتو چې هلته روسیې په اوکراین باندې برید کړی ده، حتی داسې هم راپورونه خپره شو چې عمران خان بیرته پاکستان ته تللی او یا هم خپل سفر به لنډ کړي، نو فکر کوئ چې دا به یو له لاسته راوړنو ډک سفر وي؟ نو ما څنګه وویل چې کله بیا اعلامیه خپرېږي نو هغې کې خو به زر شیان مخکې ته راشي چې څه لاسته راوړنې وي، لیکن د پاکستان لپاره دا سفر مهم دی. سره له دې چې دلته په پاکستان کې که په ټولنیزو رسنیو باندې تاسو وګورئ نو انتقاد هم شوی دی د عمران خان په دې سفر باندې، ځکه دا وخت د ټولې نړۍ هغه فوکس چې دی پام چې دی نو هغه د اوکراین او د روسیې د اوس چې کوم کړکېچ روان دی جنګ روان دی دته دی نو دومره، لیکن دا سفر لکه څنګه چې محترم میلمه وویل دا د مخکې نه پلان شوی وو او پاکستان غوښتل چې دا سفر وشي او زما خیال روسیې به مخالفت نه کوه چې دا سفر دا سفر دی ونه شي، ځکه که پاکستان غوښتل هم او روسیې نه غوښتل داسې حالات کې نو بیا به هغوی ضرور پاکستان ته یو خان صاحب وګورئ دغه وضعیت خو دغه ډول دا چې مشوره ورکړی وه چې دا سفر دې وځنډي، لیکن روس هم دغه سفر په داسې محال کې دی چې هلته هم په روسیه کې او هم په اوکراین کې وضعیت ډېر ترنګلی دی، که نه په روسیه کې هر څه پر دې فکر دي چې څنګه د اوکراین قضیه حل شي او یا هم هلته لاسته راوړنه ولري، که روسیې ولسمشر او یا هم په ټوله کې د روسیې حکومت ونه غوښتل چې دغه سفر وځنډول شي، نو د عمران خان لپاره څکه دا څه ضرور ډېر وبرېښېدل چې په داسې یو اساسو شرایطو کې د مسکو ته سفر وکړي، هغه
حساس نقطې حتی د اوکراین له جګړې یا له برید نه هم مهمه وي؟ ګوره، یو خو پاکستان اقتصاد خبره کوي چې روسیې سره اقتصاد او بیا خاص کر انرژي، ځکه پاکستان د ډېر مشکل سره مخامخ دی. برېښنا ډېره کمه ده، غاز پاکستان کې خپل ډېر په کمېدو دی، ډېر مشکلات دي. نو دغه یو شی دی. دویم ګوره، یو شی خو شته، یو بل اړخ شته چې د امریکا او د پاکستان اړیکې او تعلقات دا وخت ډېر زیات خراب دي. تګ راتګ نشته او یو بد اعتمادي ده. په امریکا کې یو بحث روان دی چې د پاکستان رول په تیرو شلو کلونو کې د افغانستان په تړاو باندې د هغې ارزونه دي وشي. د پاکستان پر ضد هلته په پارلیمان کې په امریکا کې یو پریکړه لیکم یو چې کوم پېښ شوی دی، هغې کې هم د پاکستان ذکر دی. نو بهرحال او پاکستانیان ګیلمن دي چې د امریکا ولسمشر تیر یو کال کې عمران خان ته ټلیفون نه دی کړی. تاسو ته به یادوي چې کله په دوحه کې د طالبانو د امریکا خبرې شروع شوې، نو په یو کال کې پخوانی ولسمشر د امریکا ډونلډ ټرمپ یو کال کې درې واره عمران خان سره لیدلی، درې واره. دا د پاکستان په تاریخ کې قلم نه دی شوی. نو معنی دا وه چې هغه وخت د امریکا په پاکستان ته ضرورت و، اوس به ضرورت نه وي. نو او هغې پوهېږي. نو لهذا ممکن ده چې څنګه عمران خان چین سفر ذکر وشو چې چین ته لاړه، چې کله ټول لویدیځو هیوادونو او اکثرو لویدیځو هیوادونو امریکا دغه د پرانس غونډې بایکاټ وکړه، د سرمایي اولمپیک د لوبو، دغه رنګ ممکن ده چې پاکستان یو میسج ورکول غواړي چې امریکا را سره نه ساتي، نو زما لپاره بیا نورې لارې شته. ځکه خو چین د چین او پاکستان خو خیر د وړاندې نه ډېر ښه تعلقات دي، لیکن پاکستان او روسیه خو تاسو ته معلومه ده چې د سوړ جنگ یو دوه سیالانو مخالفینو. پاکستان هغه وخت کې د مجاهدینو په وخت کې د جګړې مرکز وو. نو تعلقات ډېر خراب وو، سره له دې چې د اویاو په لسیزه کې د پخوانی وزیر اعظم ذوالفقار علي بټو په وخت کې اړیکې ښه شوې وې. او پاکستان روسیه په کراچۍ کې یو ډېر لوی هغه سټیل میلس لګولی دی، هغه اوس پورې موجود دی. داسې مې اورېدلی دي، ځکه هغه اوس ولاړ دی او چې روسیه کېدلی شي په هغې کې همکاري وکړي، پیسې ورکړي چې هغه بیا شروع شي یا هغه بیا بحال کړي. پاکستان لپاره لاسته راوړنې خدا دي چې لویدیځ هېوادونه امریکا ځانګړې توګه پاکستان ته تعلق نه لري، پاکستان لپاره لاړ شته. دا هم دلته یو فکر شته چې کېدی شي دا سره له دې چې وخت ډېر زیات مناسب نه و چې عمران خان په دې وخت کې روسیې ته لاړه. بله، طارق خان صاحب، په داسې یو نامناسب وخت کې خصوصا د افغانستان پر اړه به چې تاسو مخکې هم ورته اشاره وکړه چې د دواړو هیوادونو نظر تقریبا یو څه ده، او ښاغلي استاد هم ورته اشاره ولرله، خو ښاغلي استاد لږ څه متفاوت چې د طالبانو په اړه نه پاکستان او نه هم روسیه ډاډمنه ده. دغه د نظر یووالی او داسې اساس شرایط چې هلته په روسیه کې دي او پر اوکراین باندې برید، آیا د دې فرصت به رامنځته شي چې پاکستان د خپلو ستونزو ترڅنګ بیا د افغانستان پر قضایاو باندې هم له روسي چارواکي سره بحث ولري؟ دا خبره خو درسته ده. استاد صاحب رای سره بالکل زما نظر سره موافق یم چې روسیه او پاکستان دومره زیات ممکن ده چې خوشحاله نه وي د طالبانو د تګلارو پالیسونه اوسنۍ. تاسو ته به یاد وي چې کله طالبان کابل ته ننوتل، نو د پاکستان او د روسیې او د چین ځانګړي استازي ورغلي وو کابل ته. اول دوی ورغلي وو، او زما چې معلومات دي نو چې کله د رئیس الوزرا سره دوی غونډه وه، نو په هغې کې پاکستان او د پاکستان دا خواهش وو چې روسیه او د چین استازي د هغوی خلک د طالبانو سره زیاتې خبرې هغې وکړي، او پاکستان دومره څه نه ویل. او زما بیا یو چارواکي چې په دغه غونډه کې شامل وو د روسیې او د چین د استازو د طالبانو حکومت ته دا یو تجویز وو، وړاندیز وو چې دې دې لویدیځو هیوادونو سره ښه اړیکې وساتي، هغې سره دې د ټکر سوچ نه کوي او یا هغې سره دې د مخالفتونو سوچ نه کوي، ځکه دوی پوهېدل چې افغانستان یو ډېر مشکل حالت کې دی. لیکن بیا خو وروسته بندیزونه او هغه شیان وایي، لیکن اوسنۍ زما خیال دی چې طالبانو په خپلو پالیسو باندې ځکه لږ سره کتنه کول غواړي. تاسو وګورئ د ازبکستان د طالبانو حکومت سره او د طالبانو د حکومت وړاندې ډېر ښه اړیکې او تعلقات وو. بیا هلته ځینې مشرانو بیانونه ورکړل، هغې ازبکستان ډېر زیات خفه شوی، ډېر زیات خفه شوی، او غوښتنه یې کړې وه د طالبانو د اسلامي امارت نه چې د بهرنیو چارو وزارت دی د ملا یعقوب د بیان په اړه باندې یو ردعمل ورکړي، یو غبرګون دې ورکړي. لیکن هغه کار بیا ونه شو. ذبیح الله مجاهد خو یو ټویټ ورکړ. نو دا شیان خلک ګوري چې بدلون په پالیسو کې سره ځي، کم نړۍ سره چې کم تعلقات وادي دي
هغه چې ځمکه باندې استعمالیږي دا باندې کیږي هغه باندې کیږي هغه پوره کیږي کنه ځکه یو مشکل به وي د پاکستان او روسیې لپاره چې کله طالبانو دغه رنګ پالیسي ویل کده اوس چې کوم روانې دي نو ممکن ده چې هغه دغه کوم هغه هیلې وي دغه کوم هغه امیدونه وو دغه کوم هغه یو خواهشات وو او هغه نه پوره کیږي دغه لپاره به ډېر مشکل وي چې هغه نړۍ سره بیا د طالبانو په دفاع کې راشي یو دغه نو بهرحال یو پیچلی غونتې حالت دی د افغانستان په اړه باندې هم د موجوده حکومت په اړه باندې هم دا خبره خو درسته چې پاکستان او روسیه به دومره ډاډمن نه وي د طالبانو د اوسني حکومت د دې پالیسو په اړه باندې لیکن روس او پاکستان به قلم نه غواړي بله خیر بله مننه خان صاحب ان شاء الله بیا هم تاسو ته راګرځم ښاغلی استاد دا چې پاکستان په داسې اساسو شرایطو کې چې هلته په اوکراین کې مسله ده دا سفر نه مسکوي نو د دې تر شا ډېر څه کېدلی شي یو خو هغه څه تاسو ته اشاره وکړه چې دغه نړۍ چې له یو قطبي حالت څخه وځي نو پاکستان به هم په دې لټه کې اوسي چې کوم قطب د ده په ګټه ده او یا هم له امریکا نه پرته نور داسې ادرسونه هم باید ولټوي دا ډېر ښایي ورته مهمه مسله اوسي یوه بله مهمه مسله چې دغه د روسیې او د پاکستان په اړه چې طاهر خان صاحب ته اشاره وکړه چې ښایي هغه هیلې چې درلودلې هغه هیلې اوس نه وي روسیې او پاکستان له طلب نه څه هیلې درلودلې چې اوس ناهیلې شوي دي دې ته هم څه اشاره درلودله چې روسیې هم له طالبان نه او پاکستان هم له طالبان نه دا هیلې درلودلې چې دوی دې د امریکا له وتو نه وروسته د ګاونډیانو سره د ګاونډیانو په مزاج باندې حکومت ولې رامنځته کی هغه په دې معنی کې د پاکستان لپاره مثلا د پی ټی ټی د حرکت د افغاني طالبانو سره په خواني اړیکې وی او مشترکات شته نو د دوی نه د مؤثر نقش لوبولو کې تنه هله وچی دوی دی باید دوی آرام کی په داسې حال کې چې د امارت مقام دا خبره سرګند کړه چې دا د پاکستان داخلي مسله ده او زمونږ پر ارتباط نه لري خو بل موضوع چې مهمه دا غدا ده چې د دې حکومت د دوی دا توقع چې د ډیورن د سپری نقطې پر اړه باندې چې دا کوم سیمه خاردار تیریږي یعنی د اغزن تار تیریدو پروسه چې سلور نوی سلنه جوړه شوې وه تمام شوې وه دا باید تکمیل شي او یو مشروعیت غونډه کې رامنځته کی اغه څه طالبانو د دوی دغه هلی یعنی نه هلی کړی دا خو یوازې د پاکستان مزاج دا د پاکستان خبره شو او د هندستان ګډ مزاج بس او د هندستان پر اړه باندې پاکستان په مجموع کې له افغانستان د مخدره توکو او د تروریزم د صادرېدو ویره لري او د هغه څه دي چې کله کله کتل کېږي چې ځینې مواقف د اسلامي امارت لکه د چرسو په رابطه باندې یعنې د دې نه ګټه پورته کېدل دا که تاسو یاد وي درې څلور میاشتې مخکې چې یو موقف راوچت شو کومه کمخانه په دې رابطه باندې یعنې افتتاح شوه خو د هغې خو ځینې خاص یعنی اړخونو کې به اړتیا وه لیکن د دې ویره شته چې د مخدره توکو تجارت آزاد نشي که طالبان مثلا د نړیوال ټولنې د فشار لاندې راشي نو داسې نورو بدایلو باندې فکر وشي دا د روسیې شاید داسې یوه ویره او ترهه اوسي د هغې تر څنګه روسیه په مجموع کې د تروریزم نه دا ویره لري چې که چیرې طالبان دلته موجود اوسي او لکه څنګه چې غرب ادعا لري چې د القاعده مشران لکه څه وخت مخکې د اسامه بن لادن زوی پر رابطه باندې ویل شوی چې راغلی دی یا کتلی کېږي چې داعش جنګیالیو پر رابطه باندې بیا غرب دا پروپاګنډ او اوازه خپروي چې دلته کېدای شي چې په مجموع کې یعنې ترهګر بیا رامنځته شي چې دا خو به د غرب خپل اهداف دي دې تر شا خو روسیه د دې نه ویرهام دالي کېدای شي چې دلته ترهګرو د روزلو لپاره څه توافقات موجود اوسي نو دا ټول هغه څه دي چې په مجموع کې ګاونډیان د مهاجرتونو د ډېروالي بل ګواښ دی چې هم پاکستان ته د افغانانو یو ډېر لوی بهیر ورمات دی او هم روسیې ته په مجموع کې د ګاونډیو هیوادونو د لارې نه روسیې ته رسیږي ځکه که تاجکستان او ازبکستان او ترکمنستان زمونږ ګاونډي هیوادونه دي او د نفوذ لاندې ساحې د روسیې دي نو همدا مهاجرین به کېدای شي چې روسیې ته هم لاړ شي نو په مجموع کې دغه د مهاجرت کثرت همدارنګه د مخدره توکو د ویرې نه ډار او د ترهګرۍ په رابطه باندې یعنی د یو روښانه موقف نشتون دا هغه څه دي چې د اوسني حکومت په رابطه باندې د روسیې او د پاکستان د افغانستان په قضیه کې یعنی مشترکات رامنځته کوي یو بله مسله چې ښایي ډېره مهمه اوسي چې امریکا او پاکستان هم اوس له امریکا څخه خوابدی شوی دی سنه څه چې طاهر خان صاحب ورته اشاره ولرله او روسیه خو وه د امریکا رقیبه
او تر افغاناتو سره تر روسه په پاری یو ګډه نقطه غدانه ده چې افغانستان حکومت یا اسلامي امارات دې ته قانع کړي چې دوی ته ډیر تمایل ولري نسبت باندې دا خو ما په لومړی خبر کې ویل چې دوی دا توقع وه چې د گاونډینو په مزاج حکومت رامنځته شي معنی دا چې د امریکایانو د بدیل په توګه دوی د گاونډینو سره ښه راشه درشه ولري او هغه څه چې د امارت دغه د شان سره خی او څنګه چې دوی موقف خودلې چې دوی د هیڅ گاونډي بلاسي نه غواړي لکه څنګه چې د ازبکستان او تاجکستان ته ملا محمد یعقوب پیغام ورکړ دا هم هغه ټکی چې مثلا د ازبکستان د خوا بدی لامل شو د تاجکستان د بې باورۍ لامل شو نو په همدې توګه باندې کومې هیلې چې د گاونډینو دي چې ګواکې دوی داسې انګیري چې د امریکا په سقوط کې لکه څنګه چې د روسیې په خوانی شوروي په سقوط کې د ایران او د پاکستان نقش حتی په هغه وخت کې ساتو چې کله چې په خوانی شوروي سقوط وکړ نو اختر عبدالرحمن د فاتح پور باندې کتاب او ځینې نور بریګیډیر یوسف د بل نو باندې یو کتاب ولیکل چې پاکستان اسلام د دې جګړې ګټونکی کړ نو اوس داسې انګیل کېږي چې امریکا په طبي مرګ باندې مري او د نړۍ د یو قطبي نه سقوط بي تکته متمایل کیږي روانيږي په طبي سیر باندې نو داسې د دوی مشترکات دا په ګوته کوي چې سبا هندستان دا وونه چې پاکستان او امریکا خو په یو مسیر کې روانو او چې امریکا سقوط کوي بعد دا پاکستان لپاره منم بدی دا نو داسې نشي چې په حقیقت کې د دې امریکای د په خلاف جګړې دا کریډیټ یوازې یعنی طالبان ځانته ونه غني ځکه په خاله کې د پخوانی شوروي اتحاد په جګړه کې گاونډیانو هم ویل چې زمنګم وسره برخه ده او بلکې ځان ټول امیر ګړلو نو اوس کې د شي کې طبي مرده امریکای رامنځته کیږي نو د دې لپاره پاکستان او روسیا دا په بخول کول شي چې یلی د طالبانو سره په مشترکاتو کې کلاسلو کې او دوی په خپل مزاج باندې برابرولو کې سبا د امریکای په سکوت او دغه په یعنی د منځ ته کې دوی هم یو نقش په تاریخ کې ځان لپاره ساتي خاله استاد یو لنډه دمل رم ان شاء الله بیا راګرځم درنو دونکو په ژوندۍ په ټولنیزو پاڼو یوټیوب فیسبوک او ټویټر کې هم کتلای شي هر چیرته چې اس نو د غپاڼو ته سر ورخکارا کی او د کابل نیوز نور خبرونه هم هلته وګورئ ساس ملتیا غوړم بیا راګرځم درنو دونکو بیا هم ستړي مشي خان صاحب ک د چین سفر او کوس د روسیې سفر ده د افغانستان پر مسایل خبرې اترې کول دي او له هغه ځای نه د یو ګډي اعلامیې خپرول دي ښاغلی استاد هم ورته اشاره وکړه تاسو هم اشاره ورته وکړه چې پاکستان او روسیا د افغانستان په اړه یا د اسلامي امارات په اړه ګډ دریز یا ګډ فکر درلوده خو اوس ښایي ډاډمن نه اوسي د مخدره موادو مسله د مهاجرت مسله او یا هم له دې خاورې څخه د ترهګرو د کارونې مسله چې دوی هیوادونو په وړاندې ونه کارول شي دغه مسایل او یا هم په ګډه بیا د افغانستان پر نورو مسایلو هم بحث کول یا که اگر روسیه وسی که چین وسی یا یو بل ادرس وسی څومره موثره ګڼلی شي او څومره به د پاکستان لپاره څه د ډاډ وړ مسایل وسی چې بلې اندېښنې مو رفع شوي ګوره اول که مخادره موادو ته لاړ شو نو دا خو د ټولو لپاره یو مشکل دی او تاسو که د روسیه څومره بیانونه وګورئ د افغانستان په تړاو باندې یا دغه وګورئ د ټرایکا پلس ذکر مونږ ونه کړی شو د هغه بیانونه وګوره نو د مخادره موادو ذکر پکې کیږي تاسو ته زه یو بل خبر وکم چې کله په نیمروز کې طالبانو د ازغن ته لري کړ وړاندې خو په ننګرهار کې شو تو کندهار کې شو نو د پاکستاني چارواکو دا نظر وو چې دا د نیمروز کله د ازغن ته مسله راغله نو بیا د یو د ځینې خلکو نظر وو چې کیدی شي په دې کې کاچاګر چې دی کاچاګرون کې دا غو هم یو رول وی دغه څنګه چې نیمروز یا تاسو یاد تاسو په باندې چې نیمروز د کاچاګر یو لویا لا هوندا دا د روس په اړه نه د پاکستان ټول د پاره یو تشويش دی تاسو ګورئ دا زه دا نه چې دا کار طالبانو کړی خو پاکستاني دا خبره کوي چې په کله طالبانو حکومت راغلی ده نو په تور هم باندې چې دی ډیر زیات مخدره مواد نیولې دي چې کوم خارج له کومه افغانستان راځي د ترانزیت مارونه یو سي نو کاچا کوم چې دومره زیات او سوخيار دي چې هغه خارج له کومه کې واچ او پاکستان خو مخ کې دا وړي یو میاش وړاندې چې یو دیونی ول ټرک نه هغه بلیونونو د روپو ذکر دي کړو چې په نړیوال مارکیټ کې دا غیدنه ده اب وی او بل ګوره بل یو خبره چې دا هغه چې تاسو را چین ذکر وکړو چین د پاره افغانستان کې صوبات او امن دي کې څنګه چې دا غیر لپاره مهم دي ځکه چې د چین د سیاسي اهداف دي د
دلته اقتصادي اهداف دي چین خود 2013 کال پر د افغانستان نه بالکل بهر و حتی چې ځانګړي استاد یې په 2013 کال کې اول اعلان کړ او وروسته بیا فعال رول لري نو چین په اقتصاد ته ګوري ځکه د چین چې کوم سی پیک وانو دا چین او پاکستان اقتصادي لار چې دا نو شپږ میلیارډ ډالر یې خرج کړي او تاسو باید چې کله عمران خان په چین کې وو دغه اولمپیک لوبو لپاره نو هلته په هغه اعلامیه کې دا ذکر شوی دی چې افغانستان ته به یو بلنه ورکړي چې هغه په سی پیک کې شامل شي او دا سی پیک به افغانستان ته غزول کیږي ځکه دې کې چې چین ګټه دی ګر پاکستان هم ګټه ده که پاکستان ګوادر بندر جوړوي او هغه به استعمالیږي نه د ګاونډیانو لپاره به ګټه نشته نو د چین او د پاکستان اقتصادي ګټه هم شته لکه چین د لپاره بل مشکل سره هغه د تاریخ خپل چې کوم هغه څنګه ذکر استاد محترم وکړه د یوغور مسلمانانو مسله ده زموږ معلومات دي چې کله په قطر کې د چین د خارجه وزیر د امیر خان متکی سره غونډه شوی و یا د چین سفیر تاسو غوره اکثر کابل کې غونډه کوي یو په چین کې راځل کې میاس کې کانفرنس کې دل کې په تاریخونو چې کوم اوریدل دي چې مو یو درشم د مارچ هغه د غوډي هوا دونو یو خدای د لیکن چین اول د افغانستان نه وختل طالبان حکومت نه د پولی نه لري وساتي چین سره چې کوم لګه پولی د بدخشان سره لري وساتي دویم اول دغه دا وختونه د تایمان حکومت په ثاني مرات نه و چې ای مسلمانان دایښ نه وساتي دای په لري وساتي تاسو یې ګوندوس کې حمله چې کړو شو دای دا او کړ چې دغه چا چې ځان دغه شوډه کړی و نو هغه چې نه مسلمانو د چین لپاره دا هم یو تشویش خبره ده او روس بیا دایښ خبره کوي د مخادره موادو سره دا خبر تاسو ګورئ لکه موږ روس خبرو کړو روس په طالبانو نه بل خفوي لیکن د روس ځانګړي استاد زمیر کابلو سوره جوړه نه وویل چې طالبان غواړي خپل ډیپلوماټان روسیې ته ولېږي او زموږ معلومات دي چې ځنې کسان نامزد چې هم دي چې روسیې ته لاړ شي او روس هغه کابلولو هغه یو اشاره ورکړل چې هغه تراش څنګه چې پاکستان او د سفارت د افغانستان او درې وړه کونسلګری هغه ته طالبان ناشته دا لري په کنټرول کې دي نو روس او چین خو دا وړاندې نه سفیر استفاده شوی د افغانستان او طالبان او ته خپل نمائنده ټاکلې دي ممکن دا چیرته لې ممکن دا چیرته لاړ شي نو چین هغه قبلې روس هم د طالبانو ډیپلوماټان قبول کړي تاسو پورې قرار ماغي سره نو روس او دا ملکونه خفوم د طالبانو نه په اختلاف او په ځین شیان لري لیکن هغه د طالبانو اسلامي امارات او د موجوده حکومت دا د پامن شي غورځولې ځکه چې یو جنگ ختم شوی دی او جنگ بیا د روس په دې مشاله دي چین په دې مشاله دي چې هغه امریکایي او د هغه اتحادیانو د هغه په نظر باندې یو ماته خړلې دي نو په دې مشاله دي نو هغه به کلم نه کوي چې افغانستان بیا د یو مشکل سره مخامخ شي بله مننه ښاغلی استاد ریختیا هم دی روسیه چین پاکستان مسله بیا متفاوت د نور نړۍ له سیاستونو څخه د افغانستان په قبال کې خصوصا د امریکا یعنی شرق او د غرب د سیاسي فرق کوي په ټوله کې بیا د افغانستان له حضور پرته یا مستقیما د افغانستان سره په دو اړخیزو مراوداتو کې د دغو ستونزو تشویشونو یادونه ډیره د دغو هیوادونو په ګټه ده او که پاکستان لاړ شي د چین له ادرس نه بیا دغه اندېښنې ښکاره کړي او یا هم د روسیې له ادرس نه دا اندېښنې ښکاره کړي او یا بل سره وغږیږي چې په افغانستان کې زما او ستا اندېښنې دغه دي یعنی په دغه ادرس کې حل ډیر ممکن ده که له افغانستان سره د مستقیمو اړیکو په درشل کې پاکستان خو زه فکر کوم چې دا کوښښ کوي چې مستقیمې اړیکې ولري د افغانستان د حکومت سره خو یو شی چې د پاکستان د حکومت لپاره شاید لږ د سمې یا د شهرت د بدیدو لامل ګرځي هغه دا دی چې د نړۍ د نورو هیوادونو سره د طالبانو اړیکې شلیدلې دي یوازې ناروې ته یو سفر په یو شکل باندې مهندسي شو چې بل موږ مثال نه لرو چې طالبان مثلا یو رسمي مقام دی بل هیواد ته داسې یو یعنی استقبال شوی تللی اوسي نو کله پاکستان تک لا تک دلته وی دا هم پاکستان لپاره ګمن نه زیږي او هم د طالبان د اسلامي امارت لپاره یعنی پښتنه لاونه لري لکه څنګه چې په لومړي کې دا اغاز وشو به ته به ټکنې شو او ډیر بد خبرګون طبعا ملت هم برګون کوي او حتی نړیوال ټولنه په دې لا پته باندې به ډار لري نو په دې بنیاد باندې ک د روسي ته د عمران خان سفر په مجموع کې د دوه تخو التیا دا خو امریکای په رابطه باندې پاکستان هغه تصور چي دي هم د امریکای د پاکستان په اړه او هم د اروپای ټولنې د پاکستان په اړه هغه ډیر بدل شوی دی تاسو ګورئ کله چې
په امریکا کې دیموکراسي سمټ یعنی د جمهوریت پر اړه چې کوم په نوم باندې غونډه و نو هغه غونډه په حقیقت کې عمران خان ورته لاندل چې دا یعنی اټکل کېده چې باید لاړ شي اما چین ته بیا لاړ او چین به د سیو هیواد چې هغه د یوغور مسلمانانو په خلاف باندې یعنی یو د بشر د حقوقو نقض کوونکی هیواد دی نو د دې سمید خکول لپاره چې هلته اروپایانو یو ځل اوازه خبره کړه چې پاکستان یو دوه مخه سیاست کوي رښتیا دوه مخه سیاست ټول مده پاکستان کړی دی کې شک نشته ځکه همدا اوس د طالبانو په حکومت په رابطه باندې به دوه مخه سیاست دی او لکه څنګه چې د امریکا موخه به ډېر واضح نه دی خو د دې لپاره چې د اروپایانو باور رامنځته کړي چې ګویا کې یوازې زه چین ته نه ځم زه غږ دی روسیې ته هم ځم ځکه دا زما د سیمې مته هیوادونه رښتیا هم چې کله نړۍ د یو قطبي حیثیت نه وځي او سو خود بکیږي نو په دې کې شک نشته چې نړۍ به د آسیا قیادت به مني ځکه چې په آسیا کې روسیه قرار لري په آسیا کې چین قرار لري او راتلون کې 500 کال چې موږ اټکل کوو اوس ډېر سیاسي او نظامی جګړه خل نه غواړي همدا اوس ګوري په اوکران باندې جګړه اروپایي اتحادیې ته نخپیو باسي امریکا ته نخپیو باسي ځکه جګړه ډېر تلفات لري اوس یو د ډیپلوماټیکو اړیکو د لار نه غواړي چې دوی دا موضوع حل کړي اما دا خره خبره ده چې ک امریکا دلته نظامی حضور ونه خي دا د امریکای د خاتمه او د امریکای د سقوط په علامه ده او دا به تاریخ سات کی نو د امدې لپاره چې هم عمران خان یو خاطه امریکای ته پیغام ورکړي چې کته موږ سره نه پالي اروپایي ټولنه موږ سره نه پالي نو موږ د روسیې سره د چین سره اړیکې خې پاللی شو او په عین وخت کې په آسیا کې چې بیا دغه دوه غټ قوتونه د سلول قطبي قوتونه له منځه دوه غټ قوتونه چین او روسیا یو نظامی او سیاسي قوت او بل ستر اقتصادي قوت په توګه مطرح دی د په دې حالت کې به هندوستان او پاکستان او ترکیه نو درې سیمه ییز قوتونه دي چې هغه به د غټو قوتونو سره خپلې اړیکې باید په نوي تناظر کې وګوري ځکه ترکیه هم کوښښ کوي چې پاینده کې د سیاسي وجاهت او د نظامی وجاهت تر څنګه اقتصادي وجاهت کې لوی بازار ولري لکه څنګه چې په افریقا کې پانګونه کوي پاکستان هم مستعمل سره کوښښ کوي چې د دې اقتصادي جګړې او د اقتصادي بازار لپاره د روس سره اړیکې د چې کېدیش کې هندوستان سره هر وخت به مشکلات پیښیږي نو دا سړي چې روس او روس او هندوستان پاینده کې خپل دوستان وسی به ته ځل طریقه لاړ نشي نو دا مخکې نه دغه اړیکې په شانګهای تلون کې د وزن پیدا کول لپاره په دې سیمه کې په آسیایي هیوادونو کې قیادت به تجلا شي به په پاکت کې د شرق او جنوب آسیایي ځکه مرکزی آسیا خو نور دومره مطرح نه ده خو دغه چین مطرح ده او دغه خپل پاکستان او هندوستان مطرح دي دغه هیوادونو هر کله خپل ګټي تعریف کړي حتی راتلون کې هم تعریف کړي بله په داسې یو وضعیت کې چې اوس عملا دغه نړۍ بوخته ده د څو قطبي کېدو په حالت کې ده بیانو افغانستان ته په کار چې سره ول سیاست وګورئ افغانستان په دې حالت کې قرار لري کله ماشوم چې پورونه کی یادا سی چې ماشوم چې عملی یا وي چې مریض چې عملی شي او نه وي ژوند ته ور وګرځي دانش کوي د پاکستان یا د هندستان یا د ترکیه په شانتي هیوادونو سیاست کوي بلکې پاکستان دا کوخه کوي چې توازن په سیاست کې وساتي دغه قدم په خپل د دې معنی ورکوي چې لیوي خونه یوازې په امریکا بدنام نه دا ځل به د روسیې سره هم ځلګي نراشه درشوله ما دې اقتصادي اړتیا ده نو پاکستان چې څنګه د توازن کوشش کوي د افغانستان د یوازینې لارې د سیاست دادا چاغه ناپېل سیاست خپل وساتي اوبم بار بار مشوره ورکو چې د افغانستان حکومت ته چې د گاونډانو سره د خو اړیکو د لارې نه چې هغه آغاز د دینه کې لشي چې په خپل کور کې د نن ملي مشروعیت ځان ته پیدا کړي او د ملي مشروعیت تقاضا ده چې دوی په کور د نن چې څومره سیاسي لوري دي هغه سره د مذاکراتو باب پرانسته وساتي او په یوه وخت کې د افغانستان د ملت د مختلفو پرګلونو هغه شخصیتونه چې د افغانستان آینده یعنی تمثیلوي شو د آینده لپاره سیاست کولای شي هغه شخصیتونه کې دوی باور پیدا کړي ځکه که یوازې دوی په صرف ناراض خلکو باندې د تیر جمهوریت په مدایانو باندې مثلا دوی پنګونه کوي دا دوی د متوازن سیاست نه وباسي ځکه چې تیر جمهوریت په دې بدنامو چې د امریکا سره او کدی د امریکا د خلکو سره واځي مثلا راکړه ورکړه یا ډیر هغه ته مثلا توجه ورکړي او د افغانستان په ملت کې ځان تاریخ نه پخې نو معنا چې دوی به بیا د سوال او پوښتنې لاندې چې کېدې شي لکه څنګه چې وخت شه محمد عباس تانزي ویل چې کېدې شي یا ان شاء الله چې امریکا به تر ګرځیدون کړه یا مثلا ډاکټر غنی نمائندل ته راغې دا ځینی ګمانونه راولالي چې کېدې شي د طالبانو بیت د امریکای سره اړیکی نورمال شي او د امریکای سره اړیکی نورمال کېدل دا نه د گاونډیانو لپاره په ګټه ده
پاکستان او ایران لپاره او نه د چین او د روسیې لپاره حتی د ترکیې لپاره نو په دې خاطر باندې که پاکستان غوندې هیواد د متوازن سیاست لپاره ضرورت لري زموږ هیواد خو په طریقه اولا د متوازن سیاست لپاره ضرورت لري او د متوازن سیاست پشتوانه یوازې ملي وحدت دی او د ملي وحدت لپاره لومړنی قدم دا دی چې دوی هغه ګوندونه چې دوی سره مشترکات ډېر لري یعنی د اسلامي نظام په رابطه باندې د افغانستان د خلکو د معتقداتو او د احکامو د تمثیل په رابطه باندې دوی د اول یعنی لاس اوږد کړي او په همدې توګه هغه شخصیتونه چې په آینده کې د افغانستان د قیادت وړتیا لري هغوی سره دوی باید ناسته ولاړه وکړي یوازې سلیقوي سیاست چې دا تقریبا زه فکر کوم یعنی عقلمندانه سیاست نه دی که په دې باندې موږ ولاړ یو نو دا سیمه ییز سیاست دا غیر عقلانه سیاست به د اوکراین موضوع موږ ته برابروي د اوکراین تاریخ به ته به ورځو چې اوکراین ګورو چې یو وخت کې د روسیې سره ښه همغږي د شوروي اتحاد په شتون کې بیا چې کله امریکا یا یوازینی زبرځواک شو د ټولو نه زیات د مدعی نه ګواه چستو چې اوکراین سره په ناټو کې غړیتوب غوښتو په داسې حال کې چې د بیلاروس په شان هیواد د ده په شان قوي نظامي قوت لري هغه د روسیې سره وړی شړی کوي او سره ځان ساتي او حتی ترکیه چې دا کوښښ کوي چې له روسیې سره خپلې اړیکې وساتي لیکن اوکراین یو ځلې یعنی هغه خپل نظامي او اقتصادي قوت ته ونه کتل او ډېر زر یې هغوی په پچه وخته کشمیر یې وکتل دغسې سیاست باید موږ په افغانستان کې اختیار وکړو ځکه دا سیاست د افغانستان دی خامخا د یو بلاک سره ودرېدو دل کوي او بلاک سره ودرېدل د افغانستان تباهۍ لامل کېږي د نږدې او لرې ګاونډ په اړه چې اوسنی سیاست ده که نه یعنی اوسنی تعامل ده دا نو بیا څنګه تعریفېدلی شي د ګاونډیتوب پر اصل تعریف وګورئ پاکستان سره د ډیپلوماتیکو اړیکو ښه ګرم بازار حتی د سفیر تبدیلېدل او د چا تبدیلېدل دلته سفارت پاتې کېدل د چین سفارت دلته پاتې کېدل د روسیې سفارت دلته پاتې کېدل د ایران پاتې کېدل ایران کې د سفیر بدلېدل چین کې د سفیر لرې کېدل او روسیې ته هم ډیپلوماتان لېږل دا د لرې او نږدې ګاونډیتوب د اصولو پر اساس دا تعامل ده مراودات دي او کنه تمایل ده د هغه بلاک لپاره څه چې ښایي احساس شوی اساسا خو دا د ګاونډیتوب اصل چې د ارسل مخ کې لکه څنګه د اسلام ایدیولوژي وایي چې د ګاونډي حق له ارچا نه زیات دی حتی په ګاونډیانو کې چې ستا کوم مخامخ ګاونډي دی چې ستا کاسه او کونډۍ ګوري دا هغه زیات دی نو ګاونډي د اسلام د حقوقو له مخې او حتی د نړیوالو ډیپلوماتیکو حقوقو له مخې هم د ګاونډ سره ډیر مشترکات د فرهنګ د معتقداتو او د ارزښتونو له مخې وسی او بیا په ځانګړې توګه کوم هیوادونه چې اسلامي وسی او یو ایدیالوژیک حکومت هلته رامنځته کیږي نو دغه مشترکات دا ایجابوي چې د دوی ملي منافع هم په داسې تلازم کې واټ کړل شي چې یوازې ملي منافع ونه کتل شي چې ګواکې لکه زموږ ملي منافع په تېر وخت کې دا ایجابوله چې امریکا سره زموږ د ستراتیژیکې دوستۍ مزې وغځو خو لیکن موږ کته چې موږ په داسې سیمه کې پراته یو چې دا یو ستراتیژیک موقعیت دی دلته د روسیې او د چین طموحات دي دلته د هندوستان او د پاکستان د نیابتي جګړې تاریخ دی دلته د روسیې او د ایران دلته د سعودي او د ایران د نیابتي جګړې تاریخ دی نو دغه ټکو ته په کتو سره د ګاونډیتوب او د ملي منافع او ایجابیات د اثر او د وخت ایجابیات چې و دغه وخت ایجابوي چې موږ د ګاونډیانو باور پیدا کړو ځکه د ګاونډیانو باور پیدا نه کړو دلته نه به موږ مخالفین نشو د وخت د ضروریات پر اساس دغه د بلاک مسله بیا دلته نه مطرح کیږي چې تمایل لري دغه بلاک نو بلاک خو طبیعي ده ځکه بلاک خو په معمولا که موږ وګورو کم بلاک چې د ګاونډ سره پیوند دی نو وسی او لري د صرف ایدیالوژیک بلاک وسی نو هغه دومره مومید نه واقعي لکه اوس کیوبا او مثلا نیکاراګوا او یا مثلا وینزویلا موږ اوس به وګورو چې روسیې لپاره ډیر خواخوږي دي اته سر نه ورته تیر دي خو لیکن هغه د امریکا په موقع کې چه کولای شي یا اوکراین د امریکا لپاره او امریکا د اوکراین لپاره چه کولای شي وای چې هو سی په هوی بد اغو سی ار څه وځه خو د بازار له نفس نه موځه دا متلونه دي چې موږ ته د گاوند وای موږ کولای شي ار څه بدل کو خو دا خپل جغرافیه خو نشو بدلولای چې بل ځای ته لاړ شي لپاره به څومره اساسه مسله وي دا د پوینه شو په خبره دغه د سیمې د گاوند د سیمې گاوند د توپس ما وویل چې مخکې مې بشاره درلوده چې نړۍ چې څوک به کیږي نو د قطبی سو قطبی ټول په نتیجه کې بیا به رقابت موجود وسی لکه سلور به مطرح قوتونه یوې چې د نړیوال قوتونه وایو ځکه زبردوا خو لمنځځي نو پاره کې که روسیا د امریکای په وړاندې امدانګي اروپאי اتحادیه او چین امدانګي د قوتونو لمنځ کېږي نو ښکاره خبره چې پاکستان او افغانستان دلته په سیمه کې د مشترکاتو په لرلو سره چې نور گاونډیان مثلا د قایقبان جوړیږي هندوستان پاینده کې د پاکستان رقیب دی د چین رقیب دی نو د پاکستان د مرکزی اسیا د هیوادونو لپاره پورچې دی هغه اقتصادي منکه افغانستان دی
نو چې کله د هندستان سره په گاون کې پروتي یوازې په چین باندې بسنه کافی نه ده په داس حال کې چې د افغانستان مطمئن نه یا روسیه د افغانستان مطمئن نه وسی او یوازې په دې کې د اتفاق چې د هندستان او د پاکستان سره دوستی نو د گاونډیتوب په حقیقت کې سیاسي تګلوري هم لپاره یعنی مؤثر نقطه ده. خان صاحب، پاکستان هر هغه ادرس ته په دې وروستیو کې مخه کړې ده چې په یو ډول نه یو ډول امریکا ته هغه په عامه اصطلاح سوز ورکړي، امریکا تر فشار لاندې راولي. د پاکستان د دې کار تر شا ستاسو په نظر څه کېدلی شي؟ یو ځل بیا د امریکا د نظر اړول او تمایل ورته را پیدا کول، د امریکې له لوري د ځینو پروژو ورکول او کنه پاکستان عملا اوس له امریکا سره په دښمنۍ کې واقع شوې ده او غواړي ځان ته نور ادرسونه ولټوي؟ پورې پاکستان خو دونه صلاحیت نه لري چې امریکا باندې فشار راولي یا د دښمنۍ، ځکه چې پاکستان په پوهېږي، پاکستان په دې پوهېږي. او نن چې کله په ټولنیزو رسنیو باندې دې سفر باندې بحث کېده، د ډېرو دا نظر و چې که د پاکستان دا تګلاره وي نو پاکستان لپاره اقتصادي مشکلات زیاتېدی شي په نړیواله سطح باندې. تاسو خو به یاد چې پاکستان د نړیوال مالیاتي صندوق نه پیسې غواړي، آی ایم ایف نه، یا دا اوس چې پاکستان په خړ لیست کې دی، نو په دې کې خو د امریکا او د لویدیځو هیوادونو ډېر رول وي چې پاکستان ته بچ کړی شي او پاکستان سره همکاري وکړي. نو پاکستان په دې باندې پوه دی که پاکستان یو داسې لار خپلوي، یو هغه سره کرخه د هغې نه څخه تېرېږي، نو بیا خو یو مشکل پاکستان ته په هر صورت به پیدا کېږي، ځکه چې بیا روسو یا چین دا خو پاکستان دا خو پیسې نه ورکوي بل یو هیواد ته، دا خو تا سره سرمایه ګذاري خو کولی شي، لیکن سرمایه ګذاري په خپلو شرایطو باندې کوي. او دا رنګه نو کومالی وسایل وی مالی ګټي وی نو امریکا ورکړه. تا امریکا سفارت په اسلام آباد کې وای چې په دنیا کې د ټولو نه زیات چې کم دوی د کرونا ضد واکسین ورکړي دي نو هغه پاکستان ته ورکړي دي. دا د امریکا سفارت خپل بیان یې په دنیا کې ټولو زیات دي. نوار او امریکا په دې باندې پوهیږي چې دا صرف د پاکستان حکومتونه یا د پاکستان ریاستي ادارې دا غي خپل اهمیت وی، لیکن ولس خو بیا درته دا پاره دا غي اهمیت وی. سره دې چې په پاکستان کې عمومي فکر نظر د امریکا په حق کې کله هم نه دی پاتې شوی. کدا اتحادیان اوس هم د پاکستان ته چې کوم حیثیت په امریکا کې دی، هغه د یو غیر ناټو اتحادی دی، نه نېټو الای وته چې وایي پاکستان اوس په هغه لیست کې شامل دی، لیکن عمل کې بیا داسې اوس نه ده. عمل کې اوس امریکا د پاکستان نه بالکل هم خوشاله نه ده، لیکن پاکستان پرې خودیم نشي. که څومره پاکستان پرې دی روستو کېږي تي یا به بندیزونه لګي، نو بیا پاکستان نه پر استاسو دا خبره درسته چې پاکستان بیا نور ته چین ته او بیا به روس ته هغه به ته ور نږدې کې. نو او بل دا چې ګوره، روس خو پاکستان ته که نږدې شوي د متاسو د افغانستان مسله و پکې او د هغې په وجه باندې ور نږدې شو، حالانکه روسیه خو به کله هندوستان دومره خفه نه کړي، لیکن د افغانستان په مسله د پاکستان په غوښتنه په ډېرو فورم دا حاول دریم بیا پلس پاکستان شامل شو، ایران تم بلنه ورکړی شي او جګړه به شامل شي، د هندستان پاکستان مخالفت کړو جګړه پکې. نو بارا ډیر شیان روس پاکستان سره منلي دي، ځکه روس په دې باندې پوه چې هغه وخت کې هندستان ته هیڅ ضرورت نشته، پاکستان ته ضرورت دی. خو بارا دښمنی او یا فشار امریکا نشي راوستي، لیکن که امریکا پاکستان کې سره باندې فشار زیاتی اړیکې وسره خکې نه، اعتماد وسره نه زیاتی، نو بیا پاکستان نه پر بل لار نشي ځان پر نور لارې پیدا کی. په خو هم چې کله امریکای سره اړیکې د پاکستان خراب شوې، نو د پاکستان او د روسیې د ګډو تمریناتو مسله را مطرح شو کنه، یعنی دغه هڅه نه یوازې دا چې د پاکستان او د روسیې منافع د افغانستان یا د طالبانو پر سر را پیدا شوې دي، له دې څخه خو هم هڅه شوې دي. دغه په یو علت چې د افغانستان په یا د طالبانو د سولې پروسې دا یو علت، بل دا ګوره د افغانستان کې جګړه مو او روس او چین به بده خوشاله چې امریکایان او دغه اتحادیان ال توزه پل شي، د خو شک نشته. او هر کله چې ته چاته یو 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 میسج لګي، نو معنی دا ده چې ته غیر مستقیم توګه باندې چا حمایت او کې دغه ما تاسو ویل چې کله ال ته خبره شروع کې دي په قطر کې، نو روسیان دغه نمخ کې طالبان سیاسي دفتر خلکو ته بلنه ورکړه وغي لاړ روسیې ته. دا یو پیغام وي چې طالبان صرف یواز تاسو سره نه، بلکه دلته مرضی او هغه ماته ټول طالبان ډیر زیات روسي خوشاله وو، ډیر زیات روسي روسي ورته فورم ورکړو. نو لہذا خلک خپل ګټین ګوري، دغه ضرور نه ده
چې د روس او پاکستان او یا د چین د افغانستان خلک یا د افغانستان یا طالبان سره خواخوږي وي هر څه په خپل ګټو پسې ګرځي ولې امریکا افغانستان ته د افغانستان جوړول لپاره راغلی و خو جو بایدن په خپل باندې دغه سپیناوي وکړ دغه چې کله فوجان وسته چې موږ افغانستان ملت یا قام دغه جوړولو لپاره خوني و راغلی موږ خپل اهداف لپاره ورغلی و نو د اهداف او د مقاصد دا د هر یو بیا هیواد خپل خپل وی هغه هر هیواد خپل ذاتی ګټو پسې ګرځي اسد افغان دا اپ نن سبا کې هر یو لګیا دی افغانستان کې بشرین اورین دی بشرین اورین دی نو مخ ته ولې ناراضي چا چې جنگونه وروړي هغه ولې نور مخ ته چې په بلیون ډالر دی مخ خرج کول اوس ولې نه خرج کړي نو له هاذا پاکستان دومره صلاحیت لري چې هغه بلوست دغه ور کې لیکن امریکا ته اختار ورکی لیکن ځان خو نور لاري ګوري کنه خا تیر خان سب یو مسله پښتنه کوم ان شاء الله خالي استاد سره هم وار بل کوم بل یو تحلیل د دې چې پاکستان اوس دنه خصوصا د عمران خان حکومت په پاکستان کې د منځوي کېدو په حال کې د ټول اعضا په یو خل د پاکستان د اوسنی حکومت د ګوخه کېدو او د سلب صلاحيت هڅه وای کوي د پاکستان دغه سفر وای مسکو ته د لپارس کوچ د مسکو مرسته په دې برخه کې تر لاسه کړی شي چې دا چې تړول قناعت ورکړ شي د ځول تړول مرسته په روسي او کولای شي په دې برخه کې لتا سونه غوړم واورم ګوره ما تاسو ته ویل چې روسیا خو هغه وادونه کې نه دی چې هغه به د امریکا په شان په مازی کې چې هغه وادونه ته پاکستان په شمول لکه تاسو ته وګوره په 2013 کال د جنوري په اور نه نیټه چې کله ډونلډ ټرمپ په خوانی ولسمشر یو ټویټ وکړ نو هغه پاکستان باندې ډیر سي پاکستان یو غند چې پاکستان ته ډیر میلیارډ ډالر ورکړي دي په 13 کرونو کې لیکن دا په نظر اگر پاکستان میں تورو لگو چھ پاکستان سر تل دو مخسی اسد چھ سنگ استاد محترم ویل یا پاکستان ضرور ویل دی پاکستان سر خیانت کرے دا خدا غا الفاظ لیکن کر امریکہ تے ضرورت شو چھ اس طالبان سر کی نم نو پاکستان تے رجوع کرے او بیا خبر شروع شو بیا چھ کرتا سو بیا دی کہ کل کابل کی او لان مرگی بری تو شو امریکہ پک مر شو نو بیا خبر درے دلے وی او بیا خوندای خان چھ پ امریکہ کی زمین خریدا سروی دل ملگرو ملتونو پ عمومی سملے پگونڈ کے نو بیا دلته پاکستان ته زلمی خلجاد امراغه او طالبان هم د سیاسي دفتر واغه دلته غیر رسمي غونډه شو خبري بیا شروع شي بیا وکړم شو نو اغه تا هغه وخت ضرورت او له هغه دا ګمان دا ګمان کوم چې روس په پاکستان باندې د پاره تلوي وي ځکه پاکستان په خپل دا وي عمران خان ویل چې مونږ یو کاک سره یو غاړه سره په دې معاملاتو کې نه درېږو لکه او پاکستان په دې باندې پوهېږي چې دا پاکستان ته دلته بیا یو ډیر مشکل پیدا کیږي پاکستان د دوزو هیوادونو امریکانه بل تر تنشتلی کور مو ودان وخت مو پایته ورسید فقط لند وخت لرنی او پختہ خبرګوم خغلی استاد افغانستان سیاست ته څه وکړ دی وسنی وخت لپاره څه یو غوڅ اعلامیه یا سیاست یا هر هغه څه چې تاسو وایي ځان ته غوړه کړی او نړۍ لټولو هیوادونو څخه وغوړي چې لطفا زما په غیر حضوري حالت کې زما په اړه مخه کیږي او کغه کیږي لمر سره مخامخ وغږي لبه په مخ خبره مکسو کما پاکستان په دې زمانی مخته کې قرار لري چې په هندوستان کې د مسلمانانو په خلاف باندې د جناتا پارټي چې کوم اغه ډیر یعنی داسې موقف ته چې برملا دښمنی ده اغه د اسلامي فوبیا موضوع هم د باسوال ده لکه څنګه چې تور خان څه ویلي چې دا روسي د قناعت ورکه ځکه پاکستان او هندوستان روسیا او هندوستان په خوا ډیر یعنی نږدې ملګری پاتې شوی دي لبل خوانه چې کله پاکستان د امریکای له خوانه د حال په جبه دا تقسیم په تحمل شو چې که سپری نقطه یا د ډیورن لاین موضوع د پاکستان په ګټه یعنی پاکستان ته امریکا تصور ورکړو خو کشمیری هندوستان ته ورکړي او به د غیب مقابل کې لداخ چین ته ورکړي دا ایسبه قضه جوسه تصمیم تقسیم هیڅ اتم د منلو وړ نه دی نه پاکستان ته تصمیم وړ دی د منلو وړ دی لکه چې افغانان ته د منلو وړ نه دی نو په دې سبانی شرایطو کې چې ګورو چې د طالبانو امارات د دې خلاف یعنی کلنی در سره کوي او دا د افغانستان د خلکو حق دی نو په دې خاطر باندې غواړي چې پاکستان روسي ته ډاډ ورکړي چې منګه د هندوستان سره ځین موضوعات لرو د کشمیر موضوعات دا د تیر د شملي معاهدې په نتیجه کې څه کومې پریکړې وي د هغې نه بیرون په یو نوي شکل باندې باسي پاتې شو دا خبره چې د افغانستان حکومت ته وسه پکار دي د افغانستان حکومت ته پکار ده چې په کور دننه ژر تر ژره د ملي مشروعیت د پیدا کولو لپاره ټول وخت ورغی عمل به مرکز وینم چې صرف یوازې په دې بسنه کیږي چې د تیر حکومت د جمهوریت د زینو ناکامو پرزو سره لیدل وشي هغه سره مذاکرات او وخت ورکول دا التیاده خدای غینه مخکې په خپل ملت کې
ځان ته د ریشي غزول ساته زما دا وکړي افغانستان په اړه هر غونډای هر د سیمه هیواد هر نړۍ دوی ودونه سره کینی افغانستان په اړه دا ایسيتي مسله څومره ریښتیا دا ډیره مهمه موضوع ده خو ما نن سبا دا موضوع هیڅ کوم منطق ولا نشي ځکه چې د نړۍ د روابط سې دي چې د هر هیواد چې مهاجرت کله بل هیواد ته کیږي هغه قانون نه تبي دوی باندې حق پیدا کوي چې ستا خدمات راځي زما پوری ټکی مته دا حق دې ستا په نظام باندې زبا سو کوم لکه چې د مکسیکو په اړه باندې ټرمپ دیوال ودرې نو دا حق یعنی تبیډو باندې شته خوري لپاره په کار دادا چې موږ د نړۍ سره موضوعاتو د حل کولو لپاره د گورنر سره موضوع حل کولو لپاره اولویتونه وټاکو لکه د امارات دا موخه ډیر خده چې د ډیورن ډیسپلین نقطې یا د سیمه قرارداد پر اړه باندې موضوع د دې حکومتونو د واسطه پورا نه دا ونګ وایو دا چې په افغانستان کې پر شموله ملي حکومت امنت شي د به باس کو اندره نور هیوادونو سره اما د ملي منافعو په محور باندې لومړی نه ملي وحدت د هیواد دا مهم خبره مننه خپل استاد چې وخت مونږ ترکل خغلی طاهر خان صاحب سره هم مننه کور مو ودان ترنور دونکو لتاس هم مننه کوم تربیه مو پالاس پرم خاله وسو کاله وسو